اعداد لك اخوك كده راتلو استرجع خلا زما اخوك تنير دكي غزل شيرار دت زخو رك يا ملزانا لا روك دلا زخو رك يا ملزانا لا روك دلا لاس ميوني سجانانا لا روك دلا او دا پزمکی او سیدون کو يم تنگ کڑے دا پزمکی او سیدون کو يم تنگ کڑے تا پوری خو هم اسمانا لا روک دا دا پزمکی او سیدون کو يم تنگ کڑے تا پوری خو هم اسمانا لا روک دا او نزار سب پشا پروت ی دڑندو او شلو گڑو پشا پروت ی دڑندو او شلو گڑو زان خبر کړه پاکستان لا روک دلا د خوب هیلی خود یې کړه يم بے خوبه د خوب هیلی خود یې کړه يم بے خوبه ای په خوب کې را روانه لا روک دلا او ځای په ځای د منزل نه خشتا حیاته ځای په ځای د منزل نه خشتا حیاته رسوبه خلق پگرانا لا روک دلا ډیره مهرباني ډیره